د دې کیسې شروعات د جون بریجر نومي سړي نه وشي کوم چې هم نن د جیل نه راخلاص شوی و. دې وخت کې هغه په وینس ښار کې و او خپلې لور سټیلا ته یې ټلیفون وکړو چې ما ته لږ ګفټ راوړی دی. خو سټیلا ترې تپوس وکړي چې تا سره د هغه ګفټ رسید شته؟ اصل کې سټیلا ته پته وه چې د هغې پلار ډېر غټ غل دی. لږ ساعت پس مونږ جون د خپلو باقي ملګرو سره وینو. دې پیریلا هغې په اوبو کې جوړ د یو کور نه د سرو زرو بسکټ په ټولو واله و چې د کوم قیمت تقریبا 3 کروڑه یورو و. د منصوبې مطابق هغې د خزانې لاندې بم کېښودو او دماکه یې وکړه د څه د وجې چې چت وشلېدو او خزانه لاندې اوبو ته راوغورځېده. مخکې سره هغې پسې پولیس ولګېدو او هغې ترې نه ځان پسې طریقه باندې خلاص کو او د سونې په تښتېدو کې کامیاب شو. اخره کې هغې د وورې ډک غر ته رورسي کوم ځای کې چې جون د چارلي تعریف وکړي ځکه چې هم چارلي د دې ټول غلا منصوبه جوړه کړې وه. د دې نه پس چې هغې مخکې شو نو ناڅاپه د سټیو کسانو د هغې لاره ونیسله او بیا سټیو د روب په سر باندې وسله کېښوده او زر د سټیو کسانو د غلا هغه سونه په کوزولو باندې شروع کړه چې څنګه جون د ګاډي نه د کوزېدو کوشش وکړي نو سټیو په هغه باندې هم وسله راواړئ. د سټیو په دوکه جون وی زما ملګري به تا ژوندی پرېږدي خو سټیو مخکې سره په خپل بوس باندې ډز وکړو خو مکه ټیم روب ګاډي له خپه ورکړه او سیده یې ګاډي د اورې اوبو ته وغورځو او د بره نه سټیو په هغې باندې ډزې شروع کړې چې څوک هم ژوندی پاتې نه شي. خو خوشقسمتۍ سره هغې ټول بچ شو او د سیند غاړې ته راووتل. بهرحال چارلي خپل بوس ته په ژړا شو او بیا یې د هغه د قاتل نه د بدلې اخیستلو قسم وخوړو. د دې نه یو کال پس موږ ګورو چې د جون لور سټیلا کومه چې د پولیس دپاره د تالو کولولو ډیوټي کوي چې کله یوه ورځ اپس ته راغله نو چارلي ورسره میلاوېدو له راغی او ورته وایي چې هغه د سټیو پته ولګوله او د هغه نه هغه پټه کړي شوي سونه واپس اخیستل غواړي. هغه غوښتل چې سټیلا هم د دې په مشن کې شامله شي خو سټیلا وایي چې زه د خپل پلار په شان غله نه یم. خو بیا یې د شپې زړه بدل شو او چارلي ته یې کال وکړو او ورته وایي چې کله موږ د سټیو نه سونه پټه کړو نو زه د هغه څخه مخ لیدل غواړم. په بل سهار چارلي سټیلا ټول ټیم سره ملو کړه او ډېر زر هغې د خپلې منصوبې تیارۍ کې شروع شو. د ټولو نه مخکې هغې د سټیو د کور پته ولګوله او هلته یې د کیمرې ځایونه معلوم کړل. د دې نه پس هغې د سټیلا نه د جاسوس جوړولو او د سټیو کور ته د لیږلو فیصله وکړه ځکه چې ټولو کې صرف هغه داسې وه چې کوم سټیو نه پېژنده. دویم طرف ته سټیو یوهن نومي کس باندې د سرو زرو بسکټ خرڅول لګیا و. یوهن د هغه نه 4 بسکټ واغستل او ورته وایي چې زه به د ستا نه نور بسکټ هم اخلم او هلته د چارلي ټیم د سټیو په هر قدم باندې نظر ساتي لګیا یي. دې سره سټیلا د ټي وي د میکانیک په بیس کې د سټیو کور ته د لیږلو فیصله وکړه. سټیلا د میکانیک بیس بدل کو. د دې نه پس لیفټیر د سټیو د کور د کیبل تار کټ کو چې سټیو کیبل والے ته کال وکړي او بیا هم هغې سټیو سره خبرې وکړي او بیا یې سټیلا هلته ولیږله. سټیلا په خپل شرټ باندې وړه غوندې کیمرې لګولې وه او د هغه کور ته رورسي. د هغې ښکلا او بیوټي لیدلو سره سټیو هغې ته خپله مالداري ښودل شروع کړي یعنې شو آف. خیر د کیمرې په مدد سره هغې ته د ګوټ ګوټ نقشه ملو شوه او دلته سټیو سټیلا سره فلرټ شروع کو او هغې ته یې د ملاقات ووي. اول خو سټیلا منع کو خو بیا بعد کې هغه رضا شوه. اخره کې چې هغه واپس شوه نو چارلي ټولو سره منصوبه جوړه کړه. هغې په مینې کوپر کې د سرو زرو د وزن برابر اوسپنه کېښوده او سټیلا ته یې د ګاډي چلولو ووي. خو دې کې هغې ته احساس شو چې دې ګاډي کې به د غلا ټول سره زر را نشي. بیا هغې رینچ نومي مصري راوغوښتو کوم چې د دې کار ګاډي جوړولی شو او دویم طرف ته لایل ټریفک سیسټم هیک کو. بیا هغه چارلي روغواړي او په خپله مرضۍ باندې یې ټریفک جام ولګو. ټریفک جام لیدلو سره چارلي د هغه نه ډېر زیات خوشحاله شي او هلته لیفټیر هم بم جوړولو کې لګیا و. لږ وخت بعد رینچ هم ټول ګاډي موډیفای کړل او بیا د چارلي ټیم د هغې د ټسټینګ دپاره ووتل. دومره زبردست ګاډي لیدلو سره هغې ټول ډېر زیات خوشحاله وو او هلته دویم طرف ته سټیو نور د ګولډ بسکټ خرڅولو دپاره یوهن ځای ته رورسي. خبرو کې یوهن په وینس کې د سونې د غلا باره کې خبرې وکړي څه سره چې سټیو لږ ویرېدو. هغه په غوسه کې د هغه مرۍ راونیسله او تپوس یې ترې وکړو چې د دې غلا باره کې تا نور چاته ویلي دي. یوهن هغه ته ووایي چې ما چاته هم نه دي ویلي خو بیا هم سټیو هغه په غوسه کې روبغو او بیا یې پرې ډزې وکړې او قتل یې کړو. لږ ساعت پس د یوهن رور میشکیف هلته رورسېدو. څنګه چې هغه د خپل رور لاش ولیدو نو هغه حیران او پریشان شو. اصل کې هغه د یوکرینین مافیا ګینګ لیډر و. اوس هغه د خپل رور د قتل د بدلې اخیستلو قسم وخوړو. دې دوران کې چارلي وغیره سکینی فیټ نومي کس ته وسله اخیستلو له راغلل. په لاره کې چارلي لیفټیر ته وایي بای هغه ته بد مه ګوره خو چې څنګه لیفټیر سکینی فیټ ولیدو نو بس په لیدلو ورته پاتې شو. اصل کې سکینی فیټ نری نه بلکې ډېر زیات غټ
او موټا سړی و او هلته میشکیو او د هغه ملګري د یو هند قاتل لکه د لیونو ستو ګوري. میشکیو د یو هند یو کس د معلوماتو لپاره راوغوښتو او پته ولګېده چې یو دنګ او غټ لویو ویښتو واله سړي به یو هند د سرو زرو بسکټ اخیستل. میشکیو پوه شي چې دی د سکینی فیټ خبره کوي. په بله ورځ هغه د سکینی فیټ خواله راغی او د هغه نه یې د سرو زرو د بسکټو او د یو هند د قتل باره کې تپوس وکړو او دویم طرف ته چارلي او د هغه ټیم د منصوبې د دویم اړخ تیاری کو. لایل په سټیو باندې نظر ایښی او هغه وکتل چې سټیو سټیلا سره ملاقات دپاره ووتو. د چارلي وغیره د هغه د کور نه د سرو زرو پټولې له راشي نو هغې وویني چې د سټیو ګاونډ کې پارټي ده نو په دې وجه هغې دماکه نشي کولی نو هغې خپله منصوبه بدله کړي. اوس سټیلا د مجبورۍ نه سټیو سره ملاقات له لاړه شي. هوټل کې هغه د سټیلا د ښکلا تعریفونه شروع کړي او د دویم ملاقات ورته هم ووایي. نو سټیلا ورته انکار وکړي، ورته وایي چې زما په خلکو باندې اعتبار خو شته خو د هغې دننه په شیطان باندې مې اعتبار نشته. اصل کې به دا خبره د هغې پلار جون اکثر کوله. دې اورېدو سره سټیو ووی چې دا خبره ما مخکې هم چېرته اورېدلې ده او ناڅاپه د هغې لاس کلک رونیسي خو دې کې ټول ټیم هوټل ته رورسي او ټول ژوندي لیدلو سره د هغه سترګې کولو پاتې شي. هغه پوه شي چې زه دلته کې محفوظه نه یم. خیر هغه د خپل های ټیک سکیورټي باره کې خبره وکړي چې تاسو به زما خزانه چیرې هم کولو نه کړی شي. نو چارلي ناڅاپه هغه له په مخ باندې یو سوک ورکړي. د دې نه پس هغې ټول خپلې اډې ته رورسي او چارلي سټیلا خاموشه کړي. دې نه پس لایل هغې له خبر ورکړي چې سټیو خپله ټوله سونه مکسیکو ته لیږل غواړي. د یې اورېدو سره چارلي ته خیال راغی چې هغې لاره کې ټوله سونه پټولی شي. نو روب وایي بایي اوس ورسره ملو شو، تا ته څه ښکاري چې هغې به موږ دې خبرې ته پرېږدي ځکه چې هغه په خپله سونه په بهترین ټرک او هلیکاپټرو کې لیږي. د دې نه پس سکینی چارلي ته کال وکړي او د یا هند د قتل باره کې معلومات وکړي خو چارلي ورته وایي چې ما ته څه معلومات نشته. بعد کې چارلي د غلا دپاره نوی ټرک کتلو له لاړ شي. نو بیا چارلي ورنچ ته کال وکړي د ټرک د موډیفاید کېدو دپاره. نو رنچ ورته وایي زه هم دې غلا کې شاملېدل غواړم. نو چارلي یې منصوبه کې شامل کړي. د دې نه پس چارلي او لیفټیر د هغې پول لاندې بم فټ کولو له راغلل چې د کوم ځای نه به د سونې هغه ټرک تېرېږي. اخر کار بل سهار شي او ټول ټیم د سټیو د سونې نه ډک ټرکونو په انتظار باندې شي. دې کې هغې ولیدل چې سټیو هغې له د دوکې ورکولو دپاره 3 ټرکونه راوباسل خو چارلي ته د مخکې نه پته وه. نو هغه وایي چې موږ به د هغې ټرک شاته یو د کم د پاسه چې هلیکاپټر روان وي. د دې نه پس چارلي لایل ته وایي چې د 3 ټرکونو د ټایرونو بار چک کا. د چارلي مطابق چې د کم ټرک په ټایرونو ډیر بار وي هغې کې به سونه وي. زر زر لایل د کیمرو په ذریعه وکتل چې د ټرک نمبر 128 د ټایرونو بار د ټولو نه ډیر دی. لږ ټایم خو د چارلي ټیم د ټرکونو تابعه وکړه خو په بل موړ کې ټول ټرکونه په بیله بیله لاره باندې تاو شو. دغه ټایم کې لایل ټریفک لایټس کنټرول کی او د ټرک نمبر 128 والا روډ مکمل جام کی او هلته سټیو د برنه هلیکاپټر کې دا هر څه کتل. هغه فورن پایلټ ته وایي چې واپس شه او هلته لایل د ټریفک لایټس په ذریعه ټرک نمبر 128 د خپل لارې نه جدا کو. زر د چارلي ګاډي یعنی ټیم د هغې ټرک خواته راغلل او یو ریس پکې چالو شو. د چارلي د ګاډي خو مخې سره په ونو کې راکوز شو او ټرین سټیشن هم کراس کو او دې کې لایل بټن ووهي او ټرین هم ودرېد ځکه چې ټرک په خپل وخت باندې د پول لاندې رورسي. اخره کې په څه نسه طریقه د پول لاندې رورسېدل او رنچ د اشارې انتظار کول شروع کړل چې څنګه رنچ ولیدل چې ټرک رورسېدو نو لیفټیر په پول لګېدلې بمونه خلاص کړل او دماکه یې وکړه. دې سره سړک مات شو او هغه ټرک سیده لاندې راوغورځېدو. دغه ټایم کې رنچ بټن وواله او د سړک د پاسه یې یو پټه ولګوله. سټیو د خپلو کسانو ته زر زر د ټرک کتل ووی او دلته د چارلي ټیم ته ټرک خو میلاو شو خو د هغې خزانې لیدلو سره د هغې د خپو نه ځمکه وتښتېده ځکه چې دا هغه خزانه نه وه کومه چې سټیلا د سټیو په کور کې لیدلې وه. چارلي بیا سټیلا ته وایي چې د دې په کولولو کوشش وکړه. نو هغه وایي د دې پاسورډ معلومول ډېر زیات ګران کار دی. د دې نه پس هغه د ډریلینګ مشین په ذریعه باندې د کولولو کوشش وکړي. اخر کار هغه کامیاب شي او خزانه کولو کړي او ډېر زر هغې ټوله سونه خپل مني کوپر ستوالی او سونې موندلو سره هغې ټول ډېر خوشحاله شي. خو لږ ټایم کې د سټیو کسان هم رورسېدل او په دې باندې ډزې شروع کړې. نو دوی هم جوابي حمله وکړه او ډېر
زر هایوې ته راووته. لږ وخت کې سټیو هغې د هلیکاپټر نه ولیدل او دوی پسې شو، خو چارلي لاره بدله کړه. نو سټیو هلته هم رورسېدو او په یو پوینټ باندې د چارلي ګاډي هلیکاپټر سره جنګېدو والوي، خو هغه ګاډي تیز کړي نو ځان بچ کړي. دې کې سټیو هم د هلیکاپټر نه راکوز شي او د چا نه ګاډي پټ کړي او دوی پسې شي. او دلته چارلي مینی کوپر د ټرین یو ډبې ته وخیژي او خپل ټیم سره په بل ګاډي کې روزي. او دلته سټیو اوس هم په هغې پسې شوی و چې کله هغه د چارلي ټیم د ټرین د ډبې نه بهر وتلو باندې ولیدل نو د هغه ملاقات رینچ سره وشي. هغه رینچ له $5000 لالچ ورکي. هغه وایي جوړېدی دلته ملازم دی، ورته وایي ما د مینی کوپر خواله بوزه. رینچ ترې پیسې واغستې او د ټرین دروازه یې ورته کولو کړه. خو داسې دي دلته نو خو چارلي راووتو او د سټیو په کمکلتوب باندې په خندا شو، ځکه چې اوس سټیو سره هیڅ هم پاتې نه دي. ناڅاپه سټیو تماچه روغ کړي، خو دې کې د یوکرینین مافیا ګینګ لیډر هلته رورسي. سټیو د هغې نه تپوس وکړي چې تاسو څوک یې؟ نو مافیا لیډر وایي زه د یاوهن رور یم. دې اورېدو سره د سټیو وینه اوچه شي او وی چې د هغه مرګ سره زما هیڅ کاروم نشته. خو مافیا بوس د هغې یوه خبره هم ونه مني او د سټیو څخه مخ لیدلو سره د سټیلا هم د خپل پلار د مرګ دپاره سټیو له په مخ باندې یو مضبوط سوک ورکي. د دې نه پس مافیا ګینګ والا هغه ځان سره بوزي او دلته د چارلي ټیم د ډېرې زیاتې سونې سره خپلې نوې زندګۍ شروعات وکړي او هم دې سره د دې فلم اختتام وشي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو.